ملګرو لکه څنګه چې تاسو ټولو ته معلومات دا د طالبانو کاذبانه او منافقانه عمومي افوه زمن د ډیرو افغانو ځوانانو ژوند په خطر کې واچو. هغو فکر وکړو چې دا خو ګیرې لري او لونکۍ ګاډ لري، دا به د رښتیا او مسلمانان عمومي افوه اعلان کړو په هیواد کې پاتې سول. هره شپه په اطرافونو کې زمونږ ځوانان په شهادت رسیږي، د هغو شکنجه کېږي. دغه درې ورځې مخکې د یو پخوانی جنرال د هغه کور ته ورغلي دي، هلته یې زنانه ژړولي او په چیغو کړي دي، او دغه جنرال یې د ټوپک په زور باندې لاسونه ورباندې اتکړې کړي، شاته اړولي. د هغو ماشومان وړې وړې ماشومان دي، ماشومان هغو چیغې بغارې، او دوی هغه جنرال د کور نه ویستلی. د هغه جنرال زوی د ازادۍ رادیو سره تاسو کولی شئ لاړ شئ وګورئ. ازادۍ رادیو سره یې مرکه کړې، او په مرکه کې ویلي زمونږ کور ته راغلل، او ماشومان یې حتی په لغتو باندې ووهل، په ویژړول، او جنرال صاحب یې د کور نه بولی ده. نو موږ په ټولنیزو رسنیو کې په ټویټر کې یو هشټګ چلوو په نامه د سیف افغان سولجر. نو دغه سیف کې د اول اس چې ده دا غټ لیکئ، دغه ټرین تاسو وچلوئ تر څو په طالبانو باندې فشار راسي، او دغه د نړیوالو رسنیو هغه سرلیک او عنوان راسي. نو دا زموږ تاسو ټولو وجیبه ده چې د هغه اتلانو قهرمانانو د ژوند ژغورنې په خاطر همغږي سو غږ پورته کوو چې شل کاله یې زموږ تاسو د اسلامي ګران افغانستان دفاع کړې ده، او د خپل سرونو قربانیان یې ورکړي، د وینې قربانیان یې ورکړي. هغه شهیدان چې شهیدان شوي دي هغو درجې د الله تعالی لوړې لري، او هغه چې ژوندي دي الله د هغو ژوند وساتي. موږ د هغو قرضدار یو، مدیون یو. هلته هم زموږ اتلانو قهرمانانو، او اوس هم اتلان قهرمانان دي. په شلو کلونو کې طالبانو یو ولایت نه ونشو نیولی. دا چې کومه معامله وشوله، ننګینه او بېغیرته معامله ده، جنایت او خیانت، دا یو جدا موضوع ده. خو زموږ د اردو او د پولیسو او د امنیت سرتیري زموږ اتلان وو، اتلان دي، قهرمانان وو، قهرمانان دي. زموږ د اوس هم ورته سلام وي، او د دوی د ژوند ژغورنې په خاطر باندې دغه هشتګ تاسو وچلوئ، سیف افغان سولجر. نو دا خپله وجیبه وګڼئ، نور ملګري دوستانو ته په ګروپونو کې دا غږ ورسوئ. ځینې ملګري دې ته وادار کوي، اړ باسي، مجبور کوي چې ولې غږ نه پورته کوئ. نو په دا سوشل میډیا کې په همدغه ټرین چلیږي، نو هیله مند یم چې تاسو هم همغږي شئ. ډېره مننه. سرلوړي آباد اوسئ. د یو پرمختللي، متفق او متحد، آزاد او خپلواک افغانستان په هیله چې هر افغان پکې خپل ځان وویني. وسلام.